ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين زما قابل احترام رونو د اسلام دا الله رب کریم زمونږ استاد سره ډېرې پیرزوونې مهرباني او احسانات دي د هغې نه یو من جمله دا ده چې د هر قسم مشکلاتو د حل ښایسته لارې مونږ تاسو ته الله ښودلي عزتمند و عام معاشره کې مونږ تاسو د ډیرو خلکو نه اورو چې د شپې او د ورځې سخت محنتونه کوو تمام صلاحیتونه بروی کار راولو خو بیا هم مونږ ته دونه فراوانی پر رزق کې نشته چې زمونږ میاشتي ضروریات د هغې نه پوره شي سره د ډیرې خواری او محنتونو بیا هم منګه په میاشتی خرچو کې مقروض ګرځېږو او د قرضې د پاسه قرضې راباندې راځي نو عقلمن انسان او بیا خاص کر هغه چې هغه الله سره څه تعلق والا انسان وي نو هغه دې سوچ کې وي چې په څه طریقه به زمونږ دا رزق مونږ ته په اسانۍ شي او کم داسې اسباب دي چې د هغې په وجه به زما په روزۍ کې د الله رب کریم طرف نه ماته د برکاتو سلسله شروع شي نو عزتمندو په دغې حواله باندې نن زه تاسو ته یو څو خبرې عرض کول غواړم که چېرې مونږ تاسو یقینا د دې لحاظ وساته الله به راباندې ډېرې اسانتیاګانې په رزق کې راولي او زمونږ ستاسو روزی به بابرکته وګرځېږي د تمهید په شکل باندې یو خدا خبره زمونږ ستاسو د ټولو مسلمانانو بنیادی عقیده ده چې روزی رسان رب العالمین دی الله عز وجل په قرآن کریم فرقان حمید کې فرمایلی وما من دابت الا علی الله رزقها په دنیا کې هیڅ یو زنده سر نشته مگر په رب العالمین باندې د هغې د روزۍ ذمواري ده څومره چې زمونږ ستاسو په فهم او ادراک کې راځي دغه تمام مخلوقات او که کم لا مونږ تاسو ته خبر هم نه یو نو ټولو ته رزق ورکوونکی یوازې الله دی الله عز وجل دا هم فرمایلی په سورت عنکبوت کې وکأیم من دابة لا تحمل رزقها الله یرزقها و ایاکم ډیر داسې زنده سر او ډیر داسې مخلوقات شته چې هغه د خپل روزۍ بوج نشي اوچتولی الله رب کریم هغې ته هم روزي ورکوونکی دی و ایاکم او خاص کر تاسو ته هم رزق درکوي نو عزتمندو زمونږ ستاسو او د ټولو مخلوقاتو روزی رسان الله رب کریم دی الله رب کریم په یو ځای کې فرمایي ما اريد منهم من رزق زد دی انسانانو نه یا د دې پیریانو نه د دې د خپل ځان لپاره رزق نه تلاش کوم نه غواړم چې تاسو ځان له رزق وګټئ
ځان له چکم دے رزق جوړ کئ، غنم ځان له جوړ کا، جوار جوړ کا، وربش جوړ کا، وریجی جوړ کا، نور د روزی اسباب شین ځان له جوړ کا، دا د دین نه غواړم. وما اريد منهم ان يطعمون، نتی دا غواړم چې دی دی ګټه وټه وکي او مال د خوراک را کئ. پخوا زمانہ کې چې کم غلامان به خلکو ساتل، نو هغې سره به دوه معاملات نه یو معامله جاری ساتله، یا به هغه ته دا ویل چې زما طرفه ته نور آزادی چې سونه ته ګټې هغه باقی ټول ستا، خو دونه به یومیه مال راکې. نو دا به داسې وه چې دې مالک ته به د هغه نه یو روزی میلاویده، یو رزق به میلاویده، باقی کې به هغه خود مختار او کاغه به 250 ګټلې او 100 روپۍ به په مثال یومیه مقرر وې، نسل به مالک ته ادا کړې، باقی به هغه خپل ځان لا په خپلو مصروفیاتو کې لګولې. ځنې غلامان به داسې وو چې هغې ته و مالکانو دا ویل منګه له ایس مرا کو، خو ځان له خرچه پیدا کو، خپل بوج به په منګه نه راچې. نو الله رب کریم د عام انسانانو د دوړو طریقو نه دلته نفی وکړه، دا بندگان بندګۍ له پیدا دي، خو دی کې دا مقصد نه دی چې الله عز وجل دی باندې د دوی د خپل رزق جوړولو ذمواری ورچي، یا ګنې الله رب کریم دینا د خپل ځان لپاره روزی غواړي. نه نه، الله عز وجل تی ځان له غواړي او نه دی ته وایي چې ځان له تاسو پیدا کوي، بلکہ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، بے شک اللہ رب کریم خاص اغا روزی ورکون کے دے ډیر زیات خاوند طاقت مضبوط تے. نو تمام کائنات تا، تمام انسانان تا، تمام پیریان تا او تمام مخلوق تا چې داغی مناسب سر رزق پکار دے، تن تنہائی رب العالمین ورکئی. بیا دا هم یاد ساتئی چې دا رزق الله عز وجل د طرف نه آسمانونو نه پیسله کیږي خلقو لپاره. وفي السماء رزقكم وما توعدون، الله عز وجل فرمایي په آسمان کې ستاسو رزق دی. دې کې سوال دا پیدا کیږي چې دا مونږ تاسو کم څه خورو، کم څه استعمالو، دا خو مونږ ته د دې ځمکې نه میلاویږي. الله رب کریم وی آسمان کې ستاسو رزق دی، مطلب دا دے چې د دغې ځمکې کوم اشیا بطور روزی تاسو ته میلاویږي، د دې تقدیر او فیصله د رب العالمین د طرف نه آسمانونو نه کیږي. او چې څنګه بیا د الله عز وجل له طرفه فیصله وي، هغه شان دنیا کې دلته تقسیم وي. الله عز وجل فرمایي نحن قسمنا بینهم معیشتهم، منګ د دې خلکو درمیان کې د دې غا اسباب زندگی په دې باندې تقسیم کړی دي. او بازو لا الله عز وجل وی منگا پا بازو بانی فوقیت ور کرے دے، دا فوقیت هم دا الله عز وجل دس حکمتونو نخالی ندے. یو پاغی کی دا حکمت دے چا الله عز وجل فرمائی لیتخذ بعضهم بعضا سخریا، دی دا پارا چی بازی لگی شی بازو لا خدمتگاران نونی شی، دا گوری اتار چڑاو چی الله کم دا خلق ترمین زراوستے پا باب دا دولت او رزق کی، نو دې کې حکمتونه دي. یو د هغې حکمتونو نه دا ده که ځنو له الله عز وجل مالی صلاحیتونه ډیر ورکړی دي، نو بل له بدني صلاحیتونه ډیر ورکړی دي. او دا نه ده چې یوازې دا مال رزق دی او دا بدني صلاحیتونه رزق نه دی، عزتمندو دا بدني صلاحیتونه دا هم د الله طرفه یو رزق دی، خو چاله هغه د دولت په شکل ورکړی، چاله د صحت و عافیت په شکل باندې ورکړی دی. نو عزت مندو پا دی کی بیا فائدہ اللہ عز و جل بندگان لدہ چولی چی بازی دا بازو پا کار بانی رازی، بازی دا بازو سرا ملاتل جوڑی گی او ترقی دا دی پا وجہ پا دنیا کی حاصلی گی. خو تقسیم کا ان کے دا رزق اغبا یوازی رب العالمین گنو، دا دوی ما عظیم خبر سنگ چی روزی رسان اللہ دے، نو تقسیم کون کیم در رزقونو صرف اللہ دے، اللہ نا علاوہ بل سوکو دا سی نشی کے دے چاگا دی رزق پا مخلوقاتو بانی تقسیم کی. اللہ عز و جل پخ پل قرآن فرقان حمید کی دا شرک والاو نظریہ بانی رد کولو لپارا فرمائی چھو گور اللہ کم ذات دے، اللہ حق ذات دے چی تاسوی پیدا کری ہے،
او تاسو له رزق درکئ، ثم یمیتکم ثم یحییکم، بیا به تاسو باندې وفات او فنام راولی، بیا به تاسو ژوندکئ دوباره. تاسو چې دا الله عز وجل په ځای باندې بل څوک لایق عبادت مشکل کشا حاجت روا نیسئ، نو الله رب کریم تپوس کئ آیا بل داسې څوک شته یفعل من ذلکم من شیء، چې په دې مذکوره کارونو کې یو کار کولو وس او صلاحیت لرلی شي. یی تاسو پیدا کړی یې، یی تاسو له رزق درکړی وي، یا تاسو باندې فنا وفات راوستی شي، یا تاسو له دوباره حیات درکولو وس لرلی شي. چې کله دا کارونه بل څوک نشي کولی، نو دا واضح او بین ثبوت دی د دې خبرې چې بل څوک رزق هم نشي ورکولی. رزاق، ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين، صرف یواز الله دے. او عزت مندو، دغه رزاق چې یواز الله دے، نو صحیح حدیث کې مراغلی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمائی، الله رب کریم فرمائی دی چې اے زما بندگانو، کلکم جائع، تاسو کې هر یو وږی دے، الا من اطعمته، سوا دا غچانه چې کم باندې زخ وراک وکم. نو الله عز وجل مونږ تاسو ته فرمایي، فاستطعمونی، تاسو زمانه خوراکونه وغواړی، اطعمکم، تاسو ته به زر رزق در نصیب کوم، وکلکم عارن، تاسو کې هر یو په تن باندې بربند دی، الا من کسوته، سوا د هغه چانه چې چاته الله وایي زه لباس ور واغوندوم. نو فکسونی، تاسو زمانه د جامو د لباس طلب وکئ، اکسوکم، زه به تاسو ته جامع او لباس درواچوما. او دغه شان نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب کریم فرمایي، اے انسانانو او اے پیریانو، ستاسو لومبنی او ستاسو موجوده که ټول را جمع شئ، او تاسو په یو غټ میدان کې شئ، او تاسو د رب العالمین نه د خپل ارزو مناسب غوښتنې کوئ، او تاسو له الله عز وجل ستاسو د غوښتنې او ارزو مناسب سیزونه درم کی، نو د رب الکائنات په خزانو کې دومره اندازه کمی نشئ راوستی. لکه څونه چې یو ستن دا سمندر کې ډوبه کړی شي، او هغې سره سوکه پسې کمی اوبه راخیږي، نو څنګه چې هغې په وجه یو ستاس کې یو قطره خو د سمندر نه کمیږي، خو لاکن د رب کائنات د خزانو نه تاسو یې دونه کمی هم نشئ راوستی. کم ذات چې دونه لویو خزانو والا دی، چې پخپله فرمایي وما من شیء الا عندنا خزائنه، من یو شی داسې نشته مگر د هغې زمونږ سره خزانی دی. رب الکائنات سره د هر څیز خزانی دی عزتمندو. نو چې کله هغه د خزانو واکدار او اختیارمند دی، نو الله عز وجل د ابراهیم خلیل الله علیه السلام دعوت خپل قوم ته رانقل کوي، هغه ورته فرمایي فابتغوا عند الله الرزق، تاسو د الله په دربار کې ځان له رزق تلاش کوي. د خزانو مالک یوازې هغه دی، نو رزاق هغه دی، رزق به د هغه نه طلب کیږي، د هغه په دربار کې ځان له رزق تلاش کوي. پکار ده چې مونږ تاسو هم د الله په دربار کې د رزق دعاګانې شروع کو. یوه خبره د خپل روزۍ د بابرکت کولو لپاره، د خپل روزۍ د ډیرولو خیر او عافیت والا ګرځولو لپاره، هغه د الله نه غوښتنه ده، دعا ده. دعا دا په ډیرو آیاتو کې راغلې ده، احادیث مبارکو کې راغلې. پکار ده چې مونږ تاسو د الله نه دعاګانې وغواړو. او بل اهم ترین خبره چې په هغې سره د یو بنده په رزق کې الله عز وجل خیر و برکت او اسانیانې هغه ته ورنصیب کوي، هغه څه شی دی؟ هغه ایمان شرعی او عمل صالح خپلول دي. ذکر الله عز وجل په قرآن کریم فرقان حمید کې فرمایي من عمل صالحا، چام چې نیک عملو کو، تاسو نه کم نارینه داسې وي یا زنانا، خو په داسې حال وهو مؤمن، چې دی مؤمن هم وي، فلنحیینه حیاتا طیبه، خامخا موږ به دیله مزیدار او خوندور ژوند ور نصیب کو. ګورئ عزتمندو، دلته فلنحیینه حیاتا طیبه، لام تاکیدیه نون ثقیله په دې ټکي کې الله راوړی دی د ډیر تاکید دپاره. خو الا چې کله انسان دا دوه خبرې او صفتونه ځان کې راولي، عمل صالح کوي او ورسره ایمان شرعی پکې موجود وي. ایمان شرعی څه ته ویلی کیدی شي؟
جبریل علیہ الصلات والسلام محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم لراغلو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے زان دے وسائل پا شکل بانی پیش کو با ادب کیناستو حدیث اوگد دے اگے کی دایو ٹکڑا چیز منگ دے موضوع سر مناسب دا آغا رخت تست پیش کول غواڑم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پختن کئی مل ایمان چ ایمان ستوئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائی ان تؤمن باللہ ایمان دیتا وی لکی شتا اللہ عز و جل منی دا نور آیات حدیث مبارکون دا ثابت دا چی اللہ عز و جل پا توحید عقیدی سر و منی اغسر دا اغا پا افعال و کارونو کم سوک برخدار و حصدار و نگرزے دا غیلوی اللہ سر دا اغا پا حقوق و بندگیانو کم سوک برخدار و حصدار نکی دا غلوی اللہ لچی کم نمون و صفتون قرآن و سنت کی راغلی پاغی موصوف و منی پاغی کی تاویل تحریف نمزان و ساتے و دا شرک نمزان و ساتے اللہ عقید توحید سر منلو کی دا رنبنی خبر دا ایمان کی بیدویم دادا چی دا اللہ پا ملائک کرام بانستا ایمان وی چی دادا اللہ آغا مخلوق دے اللہ عز و جل دا دیرو کارون دا پارا پا دی دنیا کی دی منتخب کری دی یو دا آغی عظیم کارون نا چکم دا ملائک کرام پا ذریعہ اللہ تعالی سر ترسولے آغا انبیاء علیہ السلام تا وحی راوڑل دی چی جبریل علیہ السلام و نورو دیرو ملائکو پا دے کے شرکت کرے دے وحی راوڑل دا یو کار دا کارون دا انبیاء علیہ ملائک کرام دا دے دا غشان دا انسانانو دا پارا پا دیرو خدمتونو کی اللہ تعالی دا ملائک کرام استعمال کری لکہ یوزے کی اللہ فرمائی لہو معقبات من بین یدیہ و من خلفہ انسان لپارا دا اللہ دا طرفنا محافظین ملائک اللہ مقرر کری چاگا نوبت پا نوبت بانی رازی سد انسانان نمخی تروانوی سشاتا کم تکالیف و اخدار چی اللہ دیل نیلی کری آغا مصیبتون و پریشانون ملائک دا انسانان بچ ساتی غرض دا ملائک کرام پا بارک عقیدہ لرل چی دا دا اللہ یو مخلوق نورانی دے او دا اللہ عز و جل دا اوامر و طاعت و تابداری و تعمیل کئی دا اللہ حس قسم نافرمانی نکئی او دا اللہ عز و جل طرف نا ورکڑے شو زیموارو ڈیوٹیانو بانی اغی لگیاوی دے بانی ایمان لرل دا غشان دا اللہ طرف راغلی کتابونو بانی ایمان لرل تورات دے انجیل دے زبور دے صحیفی دی آخرہ کے قرآن کریم دے طاعت و تابداری دا قرآن اختیار اول محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ حق و سچ رسول منل سرد تمام تیر شو انبیاء علیہ السلام او دا غشان ور سرا ورز دا آخرت منل دا ایمان و عقیدہ ساتل چی دا دنیا ہر سنم اگدا زمانی والا کشی آخر یو وقت دے پسیر آروان دے چی آغا دا دی دنیا فنا و زوال والا ٹیم او دا حساب و کتاب و قیامت والا ورز دا آغا ورز یاد ساتل او دا آغی دا پار تیارے کول او بل دا خبرہ چی دا اللہ طرف دا ہر یو سیز یو خاص تقدیر و اندازہ دا پا تقدیر الہی بانی ایمان لرل دا شپگ خبری دیتا ارکان ایمان وے لے کی گی ایمان باللہ بالملائکہ بالکتب بالرسل بالیوم الاخرہ بالقدر دا شپگ خبری پا دی بانی ایمان لرل دا ایمان شرعی دے دا شرعی تفصیلات و مناسب با پی ایمان لرے او بے عمل صالح سشے دے ادا چی دا اللہ و رسول طاعت کئی انسان نافرمانی نزان ساتی پا اخلاص سر طاعت کئی او دا طاعت و تابداری نمونے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی ندس انسان سر دا اللہ دا وعددا اللہ فرمائی من عمل صالحا چامچی نیک عملو کو تاسو کی ناری ندا سیوی یا زنانا فلنحی پدا سی شرط پدا سی حال وہو مؤمن چی دے مؤمن وی نو اللہ وی فلنحی انہو حیاتا طیبا خاما خاما ضرور بی ضرور منگا بدیل زندگی مزیدار اور نصیب کو نو که مزیدار معیشت مزیدار جن او مزیدار او فراخ رزق واری نو ایمان و عمل صالح دازان کی صحیح شرعی برابر کا دا بہتری نظریہ دا عزت مندو او بل ذریعہ چی اللہ عز و جل خود لی دا اغسش دے اتقوا دا زکا اللہ عز و جل دا پا قرآن کریم فرقان حمید کی فرمائی ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا
ويرزقه من حيث لا يحتسب سوک چې د الله رب کریم نا په صحیح شرعي اصول او آداب رڼا کې رکون کې وي نو دل الله عز وجل د هر مشکل نه د وتلو لارې ورکي او دل الله عز وجل رزق د داسې زینه ورکي من حيث لا يحتسب چې د دغه زینه تصور او ګمان کې ناراضي عزت مند دغه شانتي الله عز وجل په بل آیت مبارکه کې د اقوام مکذبو د هلاکتونو عذابونو نه پستا فرمایلی لو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض کچری دغه تیر شو اقوام والا چې د کوم تذکری الله په صورت اعراف کې کړي او مختلف عذابونو سره داغې د صفه هسته او دنیا نه د غر کېدلو تبا کېدلو قصص ذکر کړي دي وی کده دغه تیر شو اقوام والا خلقو ایمان شرعی خپل کړي وي وتقوا تقوای اختیار کړي وي نو د الله ور سره دا وعده وا لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض په دی باندې اومنګ د اسمان او زمکه طرف نه برکات را پرانیسته وي خو لیکن دغه خلقو ایمان او تقوا نه خپل کړي نو زکا د مختلف عذابونو شکار شول زکا په مختلفو تباهو باندې تباه شول زکا هلاک شول زکا د صفه هستین میټاو شول نو دی آیت مبارکه کې که یو سبب ایمان دی نو بل سبب ور سره څه خودل شوی تقوا خودل شوی الله عز وجل بل دی کې اهل کتاب ذکر کوي کچره دی اهل کتابو تورات والدی انجیل والدی دی قائم کړی وی هغه وحی چې کوم دی ته نازل شوی ده او خاص کر دا قرآن و سنت د دې مناسب عمل کړی وی نو الله عز وجل فرمایي لأکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم دی ته بم الله عز وجل د بره طرف نه دروازې د رزق پرانیستلی وی د بره طرف نه بم دی ته ډیر وافر مقدار کې رزق د الله د طرف مقرر دی او د لاندې طرف نه بم الله عز وجل دی له ډیر رزقونه ورکولی د بره طرف نه رزق کې دی تم اشاره ده چې د الله طرف ودیله پر اخی د رزق لیکل کېده مقرر کېده او د لاندې طرف نه دی اړه کی اشاره ده چې ډیر آمدنۍ به پیدا کېده د زمکینا یا دا مطلب ده چې الله په خسته خسته مشران خخ خلق را وستلې او دارنګ کشران به دی الله اطاعت گزاران ګرځولې نور توجیهات هم آیت مبارکه کشتا خو لیکن سبب دل تسخو دل شوی دی دا الله د کتابونو قائمول قائمول ست ویلې کیږي هغه باندې عمل پیرا ګرځېدل عزت مند نن سبا چې زمونږ ستاسو په دې رزقونو کې برکات الوتی دي او د ژوند ضروری بنیادی وسایل و حصول کې سخت دشوارو سره مخامخ کیږو دا هغه غټه وجه صدا زمونږ ستاسو یا خو ایمان شرعی نشته دی که ایمان شرعی بالفرض شته دی نو تقوا کې بیا زمونږ ستاسو خلل دی نقصانات دی او د تقوا د نقصاناتو د وجې نه زمونږ ستاسو دا ژوند داسې بې برکته بې خیره ګرځېدلی دی الله عز وجل دی زمونږ ستاسو تقوا برابره او ښایسته وګرځي سوچو کوي نن سبا ډیر خلک داسې شته دی چې هغې د آمدنۍ د پاره د حلال و حرام و تمیز ورک کړی دی نو چې کله یو انسان په آمدنۍ حاصلولو کې د حلال و حرام و تمیز ورک کی نو د هغه په رزق کې به برکات د کم ځای نه راشي خلک وایي یاره پیسې پیدا کول پکار دی برابره خبره ده که د رشوت په ذریعه باندې دې جمع کړي که د سود په ذریعه باندې دې راجمع کړي که د غلا او د شکې ډاکې په شکل دې جمع کړي او که دارنګې د نورو دوکو په شکل باندې په دروغ قسمونو خرڅولو سره سودا ورکولو باندې په نورو لارو باندې عزتمندو چې کله په داسې ګناهونو باندې یو آمدنی حاصله کړی شي هغې کې برکت ته کمه راشي هغې کې د الله عز وجل د طرفه خیر او فایده کله واچولې کیږي چې ته په خپل الله خفه کې دغه اساسي که ښې ډېرې زیاتې تاله میلاو شوي دي دا د خیر و برکت نه به عاري او خالي وي الله دې د داسې قسم آمدنیو د حصول هغه جذبې زمونږ ستاسو د زړونو نه وباسي الله عز وجل فرمایي یمحق الله الربا ويربي الصدقات مټا وهي الله عز وجل هغه اموال چې کوم په سود سره زیات کړی شوي وي او الله عز وجل زیاتی کئی بابرکت کئی آغا اموال چې د کمو نه صدقی ورکړی کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بلی ارشاد کی فرمائی چې ما نقصت صدقت من مال
صدقی کلم پاموالو دا چا کی کمی و نقصان ندی راوستے. تاسو سوچو کئی منگا ظاہری سوچو کو یو سڑے دے آغا دا لس زر روپون یو زر روپی صدقہ کی نو زمنگ ذہن کی دار آزی چی گیو را دے کی زر روپی کمی شوی او ظاہرم دا سیخکاری چی آغا نوٹو نا منگا شمارو نو آغا بیا لس نئی بیا نہوی خو زمنگ رب منگا تداوی زمنگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگا تدیزے کی داوی چی دغا اموال چی دا کم نا صدقہ ور کڑے شوا دا اللہ زیادی کئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی صدقہ مال کلا ہم نا کمائی و زمنگ استاسو تجربہ و زمنگ استاسو خیالات یو سوئی او دا اللہ و رسول خبر بلا دا خو حقیقت بے سنگ دے چی کم و خلق و دخبل و اساسونا صدقی و خیراتونا ادا کری دی تا سو گو رہی چی دا آغی خلق و پروزگارونو کی سونا خیر و فائدی وی او دا آغی خلق و پا اساسو کی سونا بے برکتی و بے خیری وی چی کم و پا کی دا فریضہ زکاة ہم پاتے کڑے دے عزت مندو دغا مالونا دا دغی زکاتونو پا وجبانے اگر چی انسان تا پشمیراو گنتائی کی خودیر وقت کاری چی مثال دا دون ڈیر دی خو لیکن دا اللہ عز و جل طرف نا دا آغین خیرون اوزی نو یو خواده نا پا بیمارو بانی لڑش یا پتانت تحصیل بانی در نلڑش یا گنکا پا ڈاکو در بانی واوڑی یا بل دا سی مصیبت او پریشانی راشی عزت مندو منگو توسلا دا نیک اعمال و احتمام دا تقوی احتمام دا خپل روزی مبارک کول لپار ضروری دی لکا سنگ چی ما دا نیکو اعمالو دا ایمان پا حوالہ بانی آیت توستا پیش کو نوز دوی مڑختا دا تقوی پا حوالہ آیت توستا وارید دام وارید اللہ عز و جل فرمائی ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا اللہ وی چی سوک زما دا نصائحنا مخڑی دا اللہ نصائح دا اللہ پا وحی کی منگو توستا پیش شوی راغلی دی قرآن کی دی احادیث مبارکو کی دی دا یواز زمونگ استاس دا عقیدی سر متعلقہ اصلال پارا ندی یا زمونگ استاس دا عبادات سر اصلال پارا ندی دا زمونگ استاس دا کسب او دارنگی دا معیشت سر ہم متعلقہ احکامات دی دی جن طول شعبو کی ومنگ دا اللہ و رسول تعلیمات و تسر تسلیم خمیو پا حرز ہے کہ ومنگ دا خپل رب و رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمان مطابق پل زان جوڑولو کوشش کو خوک کم زی کے چی منگو تاسو دا اللہ و رسول دا نصائحو نمخڑو یاد ساتی دا دمکی اللہ فرمائی لی دا آغا انسان تا چی دا غشان انسان با دا دا پارا جنوی خو معیشتن زن کا آغا با لن تنگ جنوی سمرم چستا دا جن وسائل تاسر وسیع و فراخ دی آغو نو پریشانے و مصیبتون تا تدیروی وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى چی دا اللہ دا نصائحونا تا دلتا پا دنیا کی زانرون کو پاغی عمل پیرا کی دینا نو اللہ عز و جل داغی سلد آور کئی چوئی قیامت کی بدا سی انسان منگڑون را پاسو دے با اللہ تا درخواستو کی یا اللہ زخو پا دنیا کی خبی ناو ما اللہ عز و جل بہتا جوابو کی ٹھیک دا تبیناوی خو کذالک اتت کا آیاتنا فنسیتها دارنگی بتا تا زمنگ آیات راتلل تا با پاغی بانی عمل کول پر خودل نسیتها اے ترکت العمل بها تا با پاغی عمل نکو داغی تقاضی بتا نپورا کولی وکذالک اليوم تنسا دارنگی بنن تم پا عذاب کے پر خودشی اللہ عز و جل دمددا سی حال نوسا تھی عزت مندو دا رزق دا فراخی دا اسبابونا یو بہترین سبب نبی علیہ السلام استغفارم خود لے استغفار دیر بہترین سبب دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل زیق مخرجا چامچی استغفار ویل پزان لازم وگرزول اللہ بور لدہ ہر مشکل ندہ وطل اللہ ریور کی وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا او ہر غم پریشانی نتیجہ کی با اللہ دل خوشحالی و راحت و خوشادگی ور نصیب کی او دریم وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ دا سی زینب اللہ رب کریم دل رزق ورکی چی دل پا تصور و گمان کی بم نرازی نو که غواڑی چی اللہ عز و جل تعالی دا سی فراخ مبارک رزق در کی نو استغفار ویل دیر زیاد کر
استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه د بخن غختل لپاره دا لازم دا چې د ګنا نه با پاغه وخت کی ته لاس اخلي اب پریدي او پاغه شوی باندې با الله ته پخیمانتیا ښکارا کې او آئنده به نه کولو عزم کې او سلورم که حق د بنده ور سره نو هغه بنده ته به د هغه حق ورکې یا به د هغه نه د معافی درخواست کې چې دا سلور خبرې دې کله یو ځای کړې نو دا تا صحیح شرعي معنو کې استغفار بخنه طلب کړه. داسې بخنه طلب کول چې څوک کوي الله عز وجل دغه شان انسان له دا عوض ورکوي چې الله عز وجل د هر مشکل لمحاتو نه دله اوباسي او دارنګې د هر پریشانۍ مصیبت نه الله دله خوشحالۍ فراخۍ ورکوي او الله ورله د داسې ځای نه رزق ورکوي چې د ده په تمه او تصور کې هم نه وي. عزتمندو د رزق د فراخۍ د اسبابو نه یو بهترین سبب رشته پالل دي. دا خپل رشته وپالئ، رشته وپیژنئ. د مور د طرفه چې د کوم خپلوان دي، ماماګان دي، تروریانې دي، د هغې بچي دي، دا ستا رشته ده. د پلار د طرفه چې ستا کوم ترونه تروریانې د هغې بچي دي، دا ستا رشته ده. د نیکه د طرفه چې ستا کوم خپلوان دي نو هغه ستا رشته ده او ستا خپل سخرګنۍ سره چې کوم خپلوان جوړ شول دا ستا رشته ده. صلة الرحیم چې څوک کوي الله ورله عمر کې هم برکت اچوي او په مال او دولت کې موله برکت اچوي او دې سره ډیر خیر و برکت راځي. نو انشاءالله کوشش به د رشتې د پالنې کوو. الله دې موږ تاسو له د رشتو د پاللو سعادت را نصیب کی. نن خو د دنیا هغه اسباب مادیه خلق تلاش کوي چې په دې سړی مالداریږي او په دې مالداریږي او په دې مالداریږي، خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم اصول د مالدارۍ امت ته ښودلی دي په هغې باندې څوک ځان نه مالداره کوي. هغه اسباب دغه و چې تاسو ته ما گوش گزار کړه. نور هم داسې ډیر اسباب شته انشاءالله ژوندي و د هغې بیان به کوو او هغه اسباب به مور سره بیا واضح کوو چې د کم په وجه باندې رزق بې برکته کیږي، بې خیره کیږي، منحوس کیږي او د کم په وجه باندې انسان د خپل روزۍ نه محرومیږي. هغه اسباب به هم که خیر بیا که ژوندي و بل ځل بیانو. وصلی الله علی النبی برحمتک نستغیث یا ارحم الراحمین.